د طالبانو ترمنځ د اختلافاتو په دوام نن ملا یعقوب مجاهد میدان ته راودانګل. ملا یعقوب مجاهد د طالبانو پر مشرانو سختې نیوکې وکړې او ویې ویل چې حکومت باید د ولس غوښتنې ومني. دا چې ملا یعقوب مجاهد نور څه ویلي بشپړ حال راسره همدغه روانه ویډیو کې کتلی سئ. سلامونه قدرمنو لیدونکو، زموږ مشال پریس یوټیوب چینل ته ښه راغلاست. ملا یعقوب وایي د ملت مشروع غوښتنو ته باید لبیک ووایو. د طالبانو د خپل منځي اختلافاتو په دوام کې د ملي دفاع سرپرست وزیر ملا یعقوب مجاهد ویلي چې د غرور او تکبر پر ځای باید د ولس مشروع غوښتنو ته درناوی وسي. د طالبانو د دفاع وزارت سرپرست دغه څرګندونې چې هر شنبه د سلواغې پر 16 کابل کې له افغانستانه د شوروي ځواکونو د وتلو په 15 لمانځ غونډه کې کړې دي. د ملا یعقوب مجاهد دا څرګندونې د طالبانو د ډلې د کورنیو چارو د سرپرست وزیر سراج الدین حقانی له نیوکو 4 ورځې وروسته سوي چې د واک پر انحصار او پر خلکو یې د افکارو په تپلو نیوکې کړي وې. د طالبانو د قانونو سرپرست وزیر شهاب الدین دلاور هم په دې مراسمو کې وویل چې ازادي ولس ګټلې خو مشران یې بیا له لاسه ورکوي. دلاور ټینګار وکړ چې مشران د خلکو د ارادې او ازادۍ د ساتنې مسؤلیت لري. د ملا یعقوب مجاهد او شهاب الدین دلاور څرګندونو ته په پام داسې بریښي چې د طالبانو د مشرانو ترمنځ د اختلافاتو لړۍ په پراخېدو ده. قدرمنو لیدونکو، له توجه مو نړۍ مننه. د لا زیاتو او نورو لحظه پر لحظه خبري مطالبو لپاره زموږ همدغه مشال پریس یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ. تر بیا او بلې ویډیو، ښه وخت، ښه چاري. د الله پامان.